ډېره سخته وه په مونږه تېرېدله پېښور نه چې مو کډه بارېدله مونږ هغوی ته هغوی مونږ ته په ژړا وو ګاونډیانو ته مو غاړه ورکوله ډریور وې کډه چېرته وړې د خیره په ادرس کې به مې ژبه نه ختله ځکه ادرس معلوم نه و او حق حیران وم چې کډه چېرته یوسم په وطن کې مې جونګړه نه لرله او بیا په لاره کې هغه وخت کې ژمی بیا په لاره کې یخنۍ دومره خراب کړو وړه لور به مې اکثر طبې نیوله رب دې وغورځوه نور له دغې زور نه زه یې مورې څملولی یم دښمن ته زه یې مورې څملولی یم دښمن ته ګیلې ځکه راځي مورې د خپل ورور نه دا پیغله نیمه لار کې پرېښې ده دا مینه شوې په بې ننګه ده او بس د پښتنو نه په قرار شه نوره حوصله مې درته تنګه ده او مور دې ستا په لاس کې ټوپک بد ګڼي مور دې کونډه شوې له دې جنګه ده د درنو خلکو وي درنې خبرې د سپکو ژبې په کنځلو ورځي او میږی به هم د مرګ نه ساتو لرې میږی به هم د مرګ نه لرې ساتو بعضې انسان بیا په وژلو ورځي چې په ژوند باندې ستومان شي نو شاعر شي چې د نورو نه قربان شي نو شاعر شي او چې شاعر وي خامخا به غمزده وي چې شاعر وي خامخا به غمزده وي د غمو چې پرې باران شي نو شاعر شي